قدرمنو سلامونه می واخله روجه ده پیښور ده یو ملګری می ده فرانس نه راغله ده ډیر خوږ یار ده حیات نومې ده حیات ژوند ته وای آبی حیات یعنی د ژوند اوبه د مازیګر د پیښور او زوبه منګه ټوپۍ ثوابۍ ته ثوابۍ کې ټوپۍ یو ځای ده د دې ځن رواني ګو د پیښور نه بیګا د اسلام آباد نه داسې سحر شپږ بجې راغلی ما د ټي وي یو پروګرامو که سترګې مصري یا اواز مې ملګرتیا نه کوي او چاته څه لږ تکلیف رسي زما په اواز یا په سترګو سرو نو خوب به مې نه کړی د هغې بخښنه غواړم خو تاسو خبرومه د ثوابۍ د خوږو رنګونو نه تاسو خبرومه د ټوپۍ د ښایستونو نه زو د پیښور نه او دغه روجه ماته د یار لوړو ځکه چې ته چې د پورې چم نه راشي په ما لازم ده چې سرتوره ودرېږم چې ته د فرانس نه راشې نو په کار ده چې زه د پیښور نه راشم او مینه خوره کړو دغه خلکو له یو ژوند ورکړو یوه هیله ورکړو او دوی په دې پوه کړو چې د کلي مازیګر مینه او پښتونولي هغسې ژوندۍ ده راځئ ماته ملګرو سفر زمونږ روان دی ټوپۍ ته په لاره په موټروی ده ګل ګل ماشومان د پښتون وطن ملګری د فرانس نه راغلی دی او دا زما د وطن حال دی یو تسبیح خرڅوي بیا په څو دي پچاس بانې نو روژه نه نسې روژه د فرانس نه راغلی ملګریا د وطن دا حال به بدلول وي د دې خلکو دپاره به هم څه سوچ کول وي خوشحاله اوسه ملګرو دا دی په موټروی باندې را روان روژه کې یوه خبره ډېره زیاته مهمه ده هسې هم خو په روژه کې په خصوصي توګه د مانځه ډېر اهتمام پکار دی زه نه غواړم چې خلکو ته دا دکلاوه وکړو چې مونږ مانځه ته ودرېدو خو بیا هم دا د ټولو ملګرو متفقه فیصله وه او مونږ بیا د اصرار هم کوو چې هغه عبادت هغه روژه چې په هغې کې په ښکلي ډول باندې مونځ ونه شي سهر کې سړی عبادت ونه کړي سړی پکې اعتکاف ته کینه نه قرآن پکې ختم نه کړي نو زما په خیال روژه خو هسې هم یو عبادت ته دا کیږي خو له دې سره دا عبادت نور خوندور شي نور ښکلی شي د مونځ اهتمام نور تلاوتونه نور په قرآن ځان پوهول دا ډېره مهمه ده په ناظره قرآن ویل هم ثواب لري خو د قرآن په مغز او په ډپ باندې ځان پوه کول چې خلک د انسانیت په لور باندې رابلي خلکو کې ښکلا خورئ دغه هم مهمه ده سفر لا روان دی ملګرو سفر زمونږ دوامدار دی ډاکټر صاحب خورم فیاض او زمونږ ډاکټر راشد زمونږ بل یو ملګری زمونږ سره مینې نه پی ایس ایب مایس نه چې پی ای وی خلک وچ راځي کوي کله منځونه کوي کله پی ای ځان نو غټ خلک وګړي مونږ خاکسار غوني خلک په بنیادی توګه خدا پی ای او سی ای او ډی ای سره دنیاوی ټایټلی دا سینې د موسم ډیر زیات کولای دی ډاکټر صاحب او زمونږ شمال صاحب چې کولای دی سم کولای دی زما سنم کولای دی او یو چې د سواد شي جانان بلې موسم کولای دی نو په کار ده چې دا اختر ته موسم داسې ښکلی وي مزه به ډېره وکړي که نه زما په خیال خو انشاءالله چې دا اخرنۍ روژې نو موسمیاتو ملاوي چې دا به ډېرې ښکلي دا شان دي نری نری باران یا ورېځې نو دا به کېږي او که اختر هم په دې موسم کښې را شي نو د اختر به اختر خو هسې هم یو خوشحالي موقع ده دوه اخترې به شي بلکې درې به شي یو به موسم یو روژه کمه شي یاره ډاکټر صاحب تاسو خو زما نه یو نیزه به راوختی ما خو غرق شو ډاکټر صاحب په دې لاګونو کښې خو که دا نورو شو نو زما په خیال تاسو به بیا افسر افغان یې او زه نه چې زه ډاکټر شم نو داسې کار دی دا خو دې ځله وم چې دا څومره میاشت ده زمونږ دا ټول پښتانه دا ګوري چې میاشت وګوري د سعودي والا لکه زمونږ نه مخکې روژه نیولې ده نو هغه وخت کښې مونږ وایي چې سعودي کله مخکې روژه نیسي نو مونږ بیا یو کم وخورو که نه الله دې وکړي چې پوره شي ځکه چې مبارکه میاشت ده لوی عبادت دی الله دې ګمان مې نه شي جی جی وعلیکم السلام رو سنگ ٹھیک ٹھاک خوشحال سو کال خیر دی خی جی الحمدللہ ٹھیک ٹھاک سکے تا ویڈیو شروع کرے سر یو ویڈیو سکے شروع کر سکے چر تا روان روان من گزو ٹوپے تزو سو ابے دے رکھ پلی سیما دا مینا نا کدا من گم دے مستراتج دا سی بو خال از من خال دی وی نو ایت تاسو کم زے شنواری سیب دے ہا شنواری او ہو سو ابے ترا گئی او دا سو ابے والی بالکل دا دو ملمانی دا ڈیر خواگے خلق دی قسم ول پکڑی دی صبح کړی دي شمار دا غوړه پټې کې کنه کومې نیو خېچ به تاسو لړ شو پاتې شي دلته پاتې شي نو سم برابر کړی دي
نه اوس به سره یار وی هغه بیا هغه دی یار وی یاره دا خبره ده شنواری چې ډیر خوشاله شو دا ستاده مخ کتاب ته چې ورګوري په کورو شي ما هم لاک تا غسرام مویزو کرن اسلام آباد په دولت پټس کې شعر پرې خو دا ستاده مخ کتاب ته چې ورګوري په کورو شي شنواری افریدی او ملاګوري په کورو شي خوشاله راته وسې ډیر مرنه کوم دا چې لار ده کنه دا رائټ لار ده کنه او ملګرو دا دې مونږه دا سیراته شو یو لاره جنگری ته وتی دا یو دی خو ټوپی ته او بیا مخکې زما د یار کله جندو بو کوټ کېر دان شوې ډاکټر صاحب هرورا پټکی په سوري په دونیم سوا کولې خطا کېره دونیم سوا سره کیلو کیلو دونیم سوا کسر دړې دا خډیر ارزان شوې ډاکټر صاحب او کولې خطا کېره انصافدار خطا کېره انسېږي دا مونږه راګړ شو د ثوابي زمونږه دا زیګ بیګ پښتانه دا خرسری پښتانه ثوابي په ملنګي باندې یادېږي ثوابي د سترو سترو خلکو کور دی نو د ثوابي چې زما کم یار دی اوس ویل نه شم په ولخ کې ډاکټر دغه غوډو نو بیا به خلک ګیله کوي چې یاره راشد نشته لري خو د ودو میخي خو بس کټیان راوړینو د ژوند کې وي خو سیده په کار دی او دا یو دوا ملګری رانه مخ کړي الته حکومت دی حکومت غمجن مازیګرې دی بیل ثانه مسافر الله خودی کور ترا ول جانان مسافر روزه د قدر منو کرانه شیخ ته کیږي تاسو به راته معافی کوي دا د ثوابي مازیګری دی امن چوک دی پولیس ځواکونه ولر دي او هاي دی چې کوربا کالو کو کوربا کالو کو کوربا سلام علیکم جناب چرته ته امن چوک کې همنګ د ضرورت شو امن چوک ته چرته الګرو د مرغوز نراتیر شو د ټوپې بل روانو سیکل یالا مې یو ماشوم سره سیکل دی بل سره دی دنه تاسو کوم الکه بچیا سیکل دی په څو غسته دی 1200 12000 الکه مالګرو سیکل په 12000 دی ما خو خپل وخت سیکل یادو ډاکټر صاحب سره کوم چې زما ته مرخه سیکل دی کمزوري وکاتو 12000 خو ډاډی وي کوربا بیا رنګ کو کوربا د ثوابي خلګانی دا وسو باجا کلی دی جی دا وخت کې مونږه غی کې روانو او د ثوابي دغه طرز تعمیر کورونه خلق ماشومان مشران باباګان ټول تاسو لیدئ شی یاد دی چې ثوابي په تاریخي توګه په علمي توګه په ادبي توګه په فکری توګه په سیاسي توګه ډیر زیاته رچ ده دا ډیر زیاته زرخیزه را داسیمه چیل د دې ځای یو ډیر مشهور څادر دی چې عموما زنانه میرمنې پیغلې یا چې کومې موریانې وینو هغه اچي دغه چیل دومره زیات مشهور دی چې په پوره دنیا کې کله ټکی ټکی څادر ولیدې شي یو دم د خلکو ثوابي ته سترګې راپورته شي لا لار زمنګ پرته ده خدای دې وکړي چې د روژه ماتې نه مخکې ورسو اسې نه چې د لوګي مړ شم او ملګرو هو زمنګا منځلي مقصود خکاری چې برانیز دې دومره فاصله مو والا چې زړه مو چواد بیخي یو کلیوال رنگ تراغلی بلاره پکې مرغوز کلی راغې به پکې باجا کلی راغې پوری تاسو کته شي کلیوال ماحول له واغان منډ ترډي وای دلته یو بابا د خپل نو سو سره ناس دی دا د ثوابي اوریجنل سوچا خالص کلیوال رنگونه دي منګا اړتیا خبره ده دا روزه ماتي دا غوړی تړي دا خوراکونه دا خو ارزه کی په خارونو کې ډيري خو کله ته مونږه یوازې په دې بنیاد راځو چې مونږه مینې لره شو زمونږه روح لک تازه شي دا دومره لوی سفر دا زمونږه د رښتو د تقدس د پیاوړتیا خبره ده دا زمونږه د کلیوال خلا ماحول خبره ده او په تیره تیره د ټوله دنیا ته دا پیغام ورکول لي چې په پښتو کې دا ټوکې ډېر زیات مهم دي چې مونږه د یو بل زیات زور ازو کنه راځو مونږه د یو بل سره مینه ساتو کنه ساتو د ثوابي د ټوپې د لری سیمې تر اتلو هم دغه مودا لري ما سره اوسې دایي د چرګوړي دي چرګوړي الکه چرګوټه رټر لاندې رانی شي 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 ګورا څنګه ټیک ټاک سلام علیکم ګرا هيته دا خو تړلوې تکلیف وګړاله ما
ډیر زړه نه او کله چې را لګره مې مروزا چې مونږ بچر تر بل چا سره په خیر پاتنه وره کې څنګه خل کې ټیک ټاک ولې کې دې په خیر دا په چونی دي چونی څنګه یې تاسو ټیک ټاک خوشاله ته خیجه په خیر وکړه دې بچوړي ته وګوره راشه دا پښتون بچوړي دې څنګه یې ځخې شابه شابه کورم گڈی نہیں ہے صحیح ہے بس تمہارا دیتا ہے سچ کیسا